السلام علیکم دوستانو زیم شہزاد تاسو ګوره رباب لرننګ سوابی ملګرو امید لرم چې خبره خوشاله وي کر دنیا په هر ګټ کې الله خوشاله ساته او نننې ټاپک زمو چې کم دی دا د جمال شاه دی تو احمد ګل استاد یو غزل ویلو په دې تقریبا شورنجای کې چې شپه شولا بیا د چا یادونه رالل کرار روان شول دردونه رالل نو راځي چې دا ګورو مرګرو چې دا یو کړه او پیسو او سرنامه به دغه قصې معمولی تیز والو ورپسې به سلو موشن ته راشو صحیح ده ډیر خوله ظاهر ډیر زیات خوان کې خاص کر رباب کې او ما خو ډیر و خوش پکې څه غولیم نو او خدای کې د غم دی جی تا تجس کې لیے غم پاره به مې ورځ ویډیو جوړو ډیر خوله ظاهر شي ورنجي نو راځي چې دا اوس کورو دی کې زیات تر په پښتو کې زما چې سور اوریدې تقریبا نو احمد ګل استاد په دې ځای کې ډیر کار کړی نور استاد نوم کړی خو ما په زیات تر احمد ګل استاد اوریدلې صحیح ده Shwala Shpa Shwal Bya Da zari da di da ghazal chirim di ta bari da mung da se khulu بن بم درې پیری بنزل دی پس بیا درې پیری دا ریری دم دی دا ورته کټولی بیا سلو موشن دی کټو اوسه اوسه نامې تا شپا شپلا باد چایا دونا رنگ شپا شپلا باد چایا دونا رنگ کارا روان شولو دردونا
اوس پورته وینا نه کوم په سلو موشن کې به وګو گا کې درې ټکونه دې پرده کې مرګرو ټک نشته رامنس کې پرده چې کم ده کنه دایوه دې کې ټک نشته دې ته صرف داګو تر خویولي صحیح شو شپا شوالا دا په دې پاتې شو شپا شوالا شوالا دې سره ګوتې سره اشاره دا که ښکاره ټاک ورکې نه بیا په بل ځي صحیح شو لکه مرګرو مطلب داسې دا ریل تا ټاک ورکو داسې رالی صحیح شو دا هم آواز چې کوي دې سره بسر دمو داسې صحیح ده شپا شپلا دا د چا یادونه راغلل درې ټکونه ورپسې دې پرده کې ټک بیا آزاد کټا بیا ورپسې بیا پکې دښته دی باندې بند بیا دې کې یو ټک بند بیا واپس دې بند آزاد کټا درې ټکونه بعد دا شپا شوله بیا د چا یادونه رالی دا شو شپا شوله بیا د چا یادونه راغلل اوس په بند بم ناغلو صحیح شو سالور ټکونه په بند بم کې سالور ټکونه بند بم کې دوا سالور پسې به دې پرده کې دوه ټکونه اخلي دې کې سالور ټکونه او پسې دې کې دوه ټکونه بیا په بند بم کې دوه ټکونه دي صحیح شو دې کې بیا درې ټکونه راغلل صحیح شو بیا شپا شوالا باندې چا یادونه راغلل ملګرو سمپل غونډه کې پیس پکې ولګو مرګور ورګه دا په تو شباز وګم دا په دا په کوم لګي او بل په کوم دا سه نورم په کې سول داسې پیسته مرګو صحیح بن بم کې دوه ټکونه واپس ډالې بن ځیل دوه ټکونه یو ټاک بن ځیل کې دا دا چې دا پردا کومه ده کې یو ټاکو دې کې بیا سلو ټاکو نه سره بکټ والیو چې کاله خاطر شو دا پی زیات نه زیات سالور پیری درې پیری خو امر روټین کې غږی خو چې مثال خبره تبلیمار استاد سره خیال نی لا کټو نه لین تر سالور پیری پور بدا پیست سالور پیرو پور دی سیدا
سيده دې کې درې ټکونه ورپسې دې پرده کې یو ټکو بیا بیا دوه ټکونه دې کې درې ټکونه دې کې سلو ټکونه بیا مطلب ټول دنیا باندې بورو لګي ټول دنیا صحیح ده تا کړه پدې باندې ختمي کې خو پدې په سلو موشن کې راځو سره وینا کوم صحیح ده مرګور دا پکې د بول کې دا نشته صحیح ده خدا دی کې پکې لګېدلې هم ده پکې لګایو نو خوان وسره کوي صحیح ده دم یو پروګو اوس پدې کې موږ خالی ځای ډکاو دا چې مطلب سړی وي خالی زیادہ بیا باغوی بیا اخ کسر نامه بیا جوڑی گی بیا کی تبلی مارو لالی پا دی بول کی بیا مرگرو دادو جمال شاہ مرگری فرمایشو نو جمال شاہ خانو ټول سره تا ته مو ریکوست دی چې ویډیو د درې پیری بار بار وګوره لکه چې ستار خوښې سیزو او هغه به تا ته انشاءالله میلاو شي نو دا حق جوړیږي زما چې ته به ویډیو خو ښکلی واچ کړي او ملګرو سره هم شیرول شي کمنټس کولی شي لایک هم لازم ورکوئ ملګرو میلاویږي په آینده ویډیو کې اوس مالې راکړي اجازت د الله فهمان